په دې ویډیو کې به زه تاسو ته دروښیم چې تاسو څنګه کولی شئ د فیسبوک ډیسبل آی ډی جوړه کړئ، یعنې ستاسو په فیسبوک باندې چا ریپورټ وهلی وي او یا هم چې کوم عکس تاسو پرې لګولی وي ډیری آی ډی، یعنې اوس د عکس نه ډیسبل کیږي، نو تاسو کولی شئ چې هغه آی ډی بیرته ریکور کړئ. نو دوستان تاسو به راسې سمپل لایټ فیسبوک به راخلاص کړئ، لایټ فیسبوک هم سره خلاص کړو، خپل آی ڈی ایمیل په نمبر باندې او په ایمیل باندې دوړو باندې جوړ کړی وي، په هر یو باندې که جوړ کړی وي نو تاسو به ایمیل او پاسورډ ورکړئ او هغه به لوګین کړئ. چې کله لوګین کړه نو زه تاسو ته طریقه ښیم. نو دوستان چې کله تاسو پاسورډ ورته ورکړئ نو تاسو سره داسې آپشن درځي، نو تاسو په اوکې باندې کلیک وکړئ. کله هم په اوکې باندې کلیک وکړو نو تاسو سره داسې یو صفحه راځي، تاسو کتلی شئ دوستانو داسې یو صفحه تاسو سره راخلاصیږي. نو دوستان تاسو کولی شئ چې دا آی ډی ډېر په اسانه طریقې سره تاسو کولی شئ دغه لوګین کړئ. نو السلام علیکم، زه یم عقیب الله همدرد، تاسو ګورې یعقوب خان ټیکنیکل یوټیوب چینل. نو دوستانو ویډیو شروع کېدو نه مخکې ویډیو لایک کړئ، نوې ویډیو ته سره لایک کړئ او چینل مې سبسکرایب کړئ. د ویډیو نه لاندې سره خط باندې سبسکرایب بټن دی، نو تاسو بل باندې کلیک کړئ، خوا کې د ګینټې نشانه د پاغې باندې کلیک کړئ او په آل باندې کلیک کړئ، زموږ نوې نوې ویډیو باندې به تاسو ته په مخ رسیږي. نو دوستانو ویډیو شروع کړو، نو تاسو به دوستانو لاندې په دې کنټینیو باندې کلیک وکړئ. چې کله په دې کنټینیو باندې کلیک وکړو لږ به انتظار ته وکړئ تر څو دغه خط پوره شي، نو تاسو سره داسې آپشن راځي. نو دوستانو دلته تاسو ته دغه څلور آپشنې درکوي. دلته دوستانو تاسو ته لیکلي ګیټ ا کوډ سینڈ ټو یور ایمیل. نو ما دغه آی ډی په ایمیل باندې جوړه کړې ده، نو ما ته به ایمیل کې راځي، دغه جیمیل باندې دغه کوډ راځي. نو تاسو ته به هم همدغسې آپشن درکړي، یا به نمبر باندې تاسو که جوړ کړئ په نمبر ته کوډ درځي، او که جیمیل باندې نو جیمیل ته کوډ درځي. او دې ځای کې دوستانو یو بل آسان آپشن تاسو ته درښیم، دغه بل آسانه ده. نو دوستانو تاسو کتلی شئ په دغه باندې تاسو ته پنځه ملګري درښایي چې د هغې نومونه به عکسونه تا ته ښایي، نو د هغه نومونه به تور ته ورکوي چې کوم نومونه دي. د هغه که صحیح نومونه دې ورکړه دغه آی ډی دې خلاصیږي، او که صحیح دې ورنه کړه نو دغه آی ډی دې نه خلاصیږي. نو تاسو کولی شئ چې له دغې نه ډېره استفاده وکړئ، او تاسو سره باید ایمیل یا نمبر خامخا وي. نو ما سره ایمیل شته، ما ورته ایمیل انتخاب کړو، په کنټینیو باندې به کلیک وکړئ. کله په کنټینیو باندې کلیک کړو لږ به ورته انتظار وکړئ تر څو بله صفحه خلاصي. دوستانو دجای کې تاسو کتلی شئ ما ته بله صفحه خلاص سوله، کله بله صفحه ته خلاص سوله. ما جیمیل همدا ده، ما جیمیل همدا ده. نو زه دجای کې دوستانو ورته دوه جیمیل دغه اکاونټ ور کړی، ما ورته جیمیل بدل کړو. په کنټینیو باندې به کلیک وکړئ. په کنټینیو باندې چې کله کلیک وکړو لږ به انتظار ورته وکړئ تر څو بله صفحه خلاص شي. نو دوستانو تاسو کتلی شئ دجای کې به دوستانو تاسو ته داسې یو کوډ راسي، یعنی کوډ ډله ما ته راغی، یعنی دجای کې ما ته لیکلي چې باید تاته یو کوډ راسي. نو زه اوس ګورم چې ما ته دغه کوډ راغلی ده او که نه. نو دوستانو تاسو کتلی شئ ما ته دلته کوډ راغی، نو دغه کوډ ورته ورکوم. نو دوستانو تاسو کتلی شئ ما ورته کوډ ورکړو، بیا به په کنټینیو باندې کلیک وکړئ. په کنټینیو باندې چې کله کلیک وکړو لږ به انتظار ورته وباسئ، او دغه اکاونټ به دجای کې تاسو سره خلاص شي. نو بیا به په کنټینیو باندې کلیک وکړئ، او دغه اکاونټ به بالکل ریکور شي او ستاسو اکاونټ به راخلاص شي. نو کنټینیو باندې بیا کلیک وکړئ، او دجای کې به دوستانو خپل پاسورډ او ایمیل به ورته دواړه ورکړئ، ستاسو اکاونټ به بالکل راخلاص شي. نو زه ستاسو ته ښیم. نو دوستان تاسو کتلی شئ دغه آی ډی ما را خلاصه کړله، خو تاسو سره دوستانو ما ته په فیسبوک لایټ کې لږ مشکل جوړ کړو. نو ما اوس په براوزر کې دغه آی ډی را خلاصه کړله، هیڅ مشکل به تاسو ته هم نه جوړوي. نو تاسو اول نه په براوزر کې دغه آی ډی خپله را خلاصه کړئ، او ډېر اسانه طریقې سره به تاسو ته خپل آی ډی را خلاص شي. نو دوستانو ویډیو هم دومره ولا، هیله ده چې ویډیو مو سره تاخره کتلی وي. که ویډیو مو لایک کړی نه، ویډیو سره لایک کړئ، او چینل مې سبسکرایب کړی دی. ویډیو لاندې په سره خط باندې سبسکرایب لیکلی، په هغې باندې کلیک کړئ، خوا کې د ګنټې نشان نه وځي، په هغې باندې کلیک کړئ، او په آل باندې کلیک کړئ. زموږ نوې نوې ویډیوګانې به تاسو ته په وخت درسیږي. نو دوستانو ملاوی به په داسې نورو ویډیوګانو کې خاد آباد او بریالي اوسیږئ. د خدای په امان.